Review exercise 1 د class 10th chapter 1 exercise د موږ سره MCQs 1 by 1 explain کولو کوشش کوو. MCQ number 1 statement د موږ سره کچره x plus 1 into x minus 5 موږ سره د 0 برابر دی نو تاسو solutions find کړئ. موږ چپټر کې چې کله concept study کول نو په هغه کې موږ دا ویلو چې x minus 1 into x minus 5 داسې قسمه factors چې موږ سره equal to 0 راشي دي ته موږ linear factors وایو. په دې کیس کې به یو ځل مونږه دا یو لینیر فیکټر او بل ځل دا بل لینیر فیکټر د 0 برابر سپوز کو. نو په دې کیس کې به مونږه x minus 1 یو ځل سوري دا x plus 1 ما دې ځکه په غلطۍ سره ولیکو x minus 1 x plus 1 برابر یو ځل سپوز کو x plus 1 equal to 0 او بل ځل به دا x minus 5 equal to 0 سپوز کو. ځکه که چېرې موږ سره دې ځای کې دا 0 پوټ کو مونږه x plus 1 ته 0 سره ملټیپلای کوم د دې نه به موږ سره انسر 0 راځي او دغه شانتي که چېرې تا x plus 1 د 0 برابر سپوز کو x minus 5 ته ملټیپلای کړو 0 به نه راځي. نو که هر یو فیکټر موږ سره 0 کیږي ایکویشن سټیسفای کیږي په دې وجه باندې x موږ سره د -1 برابر دی یا x موږ سره د +5 برابر دی. نو دا زمونږه سولوشنز دي. که موږ وګورو x is equal to 1 او 5 زمونږ سولوشن نشي کېدی 1 او 5 دواړه پازیټیو دي دا هم نشي کېدی دواړه نیگیټیو دي دا هم نشي کېدی او اپشن ډي زمونږ صحیح اپشن دی نو دا به موږ فیل کو. دغه شان دی که 2 نمبر ته موږ راشو نو په دې کیس کې موږ سره x square minus x minus 1 equal to 0 ایکویشن ګیون دی او د دې سولوشن کول دی. کوادریټک ایکویشن دی موږ ویلي دي چې x square minus x minus 1 equal to 0 که چېرې داسې فارم کې موږ سره راشي نو داسې ایکویشن سولوشن مونږ د کوادریټک ایکویشن په مدد سره ذکر کوو. تاسو به کوادریټک فارمولا سوري که چېرې مونږ ریکال کو نو مونږ په 3 میتھډز فیکټرایزیشن کمپلیټینګ سکویر او کوادریټک فارمولې ذریعے سره کوادریټک ایکویشن سولوشن وکړو. دې ځای کې کوادریټک فارمولا ډایرکټ ولې چوز کوم ځکه چې انسر مونږ سره د کوادریټک فارمولا په شانتي راځي. که زه کمپیر کوم سټینډرډ فارم اف ایکویشن سره نو موږ ویل دی چې سټینډرډ فارم اف ایکویشن موږ سره دی ax square plus bx plus c equal to 0. نو موږ سره a دلته کې له 1 دی b equal to -1 دی او c هم موږ سره -1 دی. په دې وجه چې کله زه کوادریټک فارمولا یوز کوم -b plus minus under root b square minus 4ac divided by 2a. نو په دې کیس کې بیا فارمولا چې زه یوز کوم نو ماینس بشي -1 بشي پلس ماینس انډر دی روټ b سکویر minus 4ac نو b سکویر په ځای بشي موږ سره -1 سکویر minus 4 د a په ځای بشي موږ سره 1 او د c په ځای بشي موږ سره -1 انډر دی روټ divided by 2 into 1. اوس نیکسٹ سټیپ کې به موږ سره ماینس انټو ماینس +1 بشي پلس انډر دی روټ 1 سکویر بشي موږ سره 1 ماینس ماینس بشي موږ سره پلس او 4 1 4 ډیوایډډ بای 2 +1 به 1 شي پلس ماینس انډر دی روټ 5 is a whole divided by 2. نو دا زمونږه سولوشن شو. اوس که موږ خپل آپشنز چیک کو نو په آپشنز کې موږ سره آپشن A -1 دی نو دا خو نشي کېدی. آپشن بی که مونږ چیک کو نو هغه هم مونږ سره 1/2 نشته پکې. آپشن سی که مونږ وګورو نو دا مونږ سره 1 + -انډر د روټ 5 ډیوایډ بای 2 دی. آپشن ډي هم مونږ سره غلط آپشن دی. که چېرې مونږ آپشن 3 طرف ته MCQ نمبر 3 طرف ته راشو نو دې کې مونږ ته وایي چې سمپلیفاید فارم که مونږ وګورو نو آیا دا -1 ± انډر د روټ 5 ډیوایډډ بای 2 که چېرې زه داسې جدا جدا ولیکم -1 + انډر د روټ 5 ډیوایډډ بای 2 آر -1 - انډر د روټ 5 ډیوایډ بای 2 نو دا دواړه ایکول دي. زه تاسو نه تپوس کوم چې آیا دا -1 + انډر د روټ 5 خپله کې ایډ کېدی شي یا خپله کې سبټریکټ کېدی شي یا ډیویژن دی کې فردر پاسبل دی. نو دا خو الریډي سمپلیفاید فارم کې دی. په دې وجه باندې دا مونږ نور نشو سمپلیفای کولی لہذا زمونږ صحیح آپشن ډي دی او آپشن A B او C غلط آپشنز دي. دغه شانتي 4 نمبر طرف ته که مونږ راشو
د پور نمبر سولوشن د پاره مونږ سره کوادریټک فارمولا یوز کول دی په دې ایکویشن باندې 2x سکویر minus x is equal to 3. اوس دا ایکویشن که مونږ وګورو نو سټینډرډ فارم کې نه دی، په دې وجه باندې سټینډرډ فارم ته به اول راواړو. سټینډرډ فارم ته راوړلو دپاره مونږ سره 2x سکویر minus x minus 3 بشي equal to 0. کمپیرینګ چې مونږ وکړو د سټینډرډ فارم سره ax سکویر پلس bx پلس c، نو a مونږ سره د 2 برابر راځي، b مونږ سره -1 برابر راځي او c مونږ سره د -3 برابر راځي. که مونږ آپشنز چیک کو نو آپشن A کې مونږ سره خو A2 دی، دی کوم 2 دی، دی کوم 2 دی، دی کوم 2 دی. که آپشن بیا د B دپاره وګورو نو -1 په دې کې شته، په دې کې شته، په دې کې +1 دی، په دې کې مونږ سره -1 دی، نو دې کې هم یاره چیک کول پکار دي. اوس د C دپاره به چیک کو نو دې کې مونږ سره +3 دی، نو آپشن A خو تې ووته. دغه شانتې آپشن B ته نه خو هم وته دی او آپشن C کې مونږ سره آپشن D کې مونږ سره C0 دی او آپشن C کې -3 دی، لہذا صحیح آپشن C دی. که ففت نمبر MCQ طرف ته راشو، ففت نمبر MCQs ته که مونږ وګورو نو دا به شي مونږ سره x سکویر minus 3x minus 4 equal to 0. مونږ نه مطالبه کوي چې then the solutions are quadratic equation د solution په درو میتھډز کولی شو، فیکټرایزیشن، کمپلیټینګ سکویر یا کوادریټک فارمولا. که زه دې ځای کې ډایرکټ کمپلیټینګ سکویر میتھډ اپلای کوم یا کوادریټک فارمولا نو هغه ماته کمپلیکیټډ کیږي. البته فیکټرایزیشن باندې په 2-3 سټپو کې به دا ما سره وشي. x سکویر دی -3x داسې دو انسو ته سپلیټ کول دي چې د هغې نه مونږ سره د ملټیپلیکیشن نه -4 او د ایډیشن نه -3 راشي، نو دا به شي مونږ سره x انټو -4 دغه شانتې +1 چې ته کامن کم نو x -4 به شي equal to 0. x +1 به شي انټو x -4 به شي equal to 0 بشي. either x plus 1 equal to 0 or x minus 4 equal to 0, x is equal to -1, x is equal to +4. options که چیرې مونږ چیک کو نو option A کې مونږ سره 4 - 1 دی، الټه دی، -4 + 1 دی، x is equal to 4 او 1. 4 1 مونږ سره چې دی نو option A کې بالکل راځي. x مونږ سره پازیټیو 4 دی او x مونږ سره نیگیټیو 1 دی، نو آپشن A زمونږ صحیح دی. آپشن B C اور D دا زمونږ غلط دی. دغه شانتې که مونږه 6 نمبر طرف ته راشو نو 2x سکویر پلس 4x ماینس 9 ایکول ټو 0 دی. نو اوس دې ځای کې به مونږ کوم میتھډ یوز کوو؟ کوادریټک فارمولا. بالکل صحیح. کوادریټک فارمولا یوز کولو دپاره لومبی سټپ دا دی چې ایکویشن مونږ سره سټینډرډ فارم کې پکار دی. که مونږ وګورو نو مونږ سره خو دا آلریډي سټینډرډ فارم کې دی. A مونږ سره د 2 برابر شو، B مونږ سره د 4 او C مونږ سره -9 دی. که زه فارمولا کې ډایرکټ پوټینګ وکم، فارمولا ما یو ځل لیکلې ده، لہذا بار بار لیکلو ضرورت نشته دی. -4 + ماینس انډر دی روټ B سکویر به بشي ما سره 16 -4 A بشي مونږ سره 2 C بشي مونږ سره 9 -9 2 into 2. یو سټپ بعد که زه سمپلیفیکیشن وکم نو -4 بشي پلس ماینس انډر دی روټ 16 minus into minus plus بشي 4 2 = 8 9 8 = 72 divided by 2 2 = 4. بل سټپ کې بشي مونږ سره -4 plus minus under the root 6 plus 2 نو 8 راځي، 7 plus 1 نو 8 راځي، divided by 4 بشي is equal to -4 plus minus under the root 4 کته نه زه کامن کم نو 4 2 = 8 4 2 = 8 بشي divided by 4 بشي. اوس دې نه بعد یو سټپ کې که مونږ نور سمپلیفیکیشن وکړو نو مونږ به ډېر په اسانه باندې خپل آنسر طرف ته ورسو. -4 plus minus انډر دی روټ 4 بشي او انډر دی روټ 22 بشي. وجه دا ده که چېرې ما سره پروډکټ کې A B وي دا زه انډر روټ A او انډر روټ B هم لیکلی شم. اوس دې نه بعد سټپ کې انډر روټ چې زه سمپلیفای کم نو -4 بشي پلس ماینس 2 بشي او انډر دی روټ 22 بشي divided by 4 بشي. د نیومریټر نه زه 2 کامن اغستی شم نو دا بشي ما سره -4 پلس ماینس انډر دی روټ -4 په ځای بشي ما سره -2 پلس ماینس انډر دی روټ 22 divided by 4.
2 او 2 موږ سره کینسل شو، لاندې ما سره پاتې شو -2 پلس ماینس انډر د روټ 22 ډیوایډډ بای 2. دا زموږ سره سمپلیفاید فارم راغی. که چېرې آپشنز کې تاسو سره لږ غونته کې بدل فارم ګیون وي، یعنی دا یو یا چې دی نو دا یو، نو هغه هم تاسو بیا سټپ بای سټپ ځان دپاره سلوشن کتی شئ. اوس مونږ که راشو نو -2 پلس ماینس انډر د روټ 22 ډیوایډډ بای 2 که وګورو نو آپشن A خو +2 دی، آپشن B کې -2 پلس ماینس انډر د روټ 22 راځي، صحیح آپشن دی. آپشن C او آپشن D غلط دی، ولې چې دې ځای کې د 2 لاندې ډینومینیټر کې مونږ سره 2 هغه نشته دی او دې ځای کې هم نشته دی. دې نه بعد مونږ سره چې کوم په دې پیج باندې اخرنی MCQ دی، نو هغه دی x² - 4 = 0. اکثر طالب علمان چې دې ته وګوري نو هغوی په دې کې غلطیږي. هغوی وایي چې خدای پاکه دا کوم قسمه ایکویشن دی. نو ډیر سمپل او ایزی دی. x² - 1/4 = 0. په دې کوېسچن کې هم زمونږ نه د سلوشن ریکوایرمنټ دی. سلوشن کولو دپاره اوس دې ځای کې هغه وایي چې خدای پاکه فیکټرایزیشن یوز کم، کمپلیټینګ سکویر یوز کم که نه کوادریټک یوز کم. ډیر سمپل ایزی میتھډ دی. که x² زه پرېږدم د ویریبل د ایکویشن یو سایډ ته او کانسټنټ ټرم شفټ کم بل سایډ ته، نو دې ځای کې -1/4 به شي +1/4. د دې نه بعد سټپ کې به مونږه سکویر روټ په دواړو سایډو باندې واخلو. دا به شي مونږ سره x² = ± انډر د روټ 1/4. دې ځای کې به شي مونږ سره سکویر او سکویر روټ کینسل شو. دا سکویر روټ مونږ سره په 1 هم راځي، نو سکویر روټ اپ 1 مونږ سره د 1 برابري او سکویر روټ 4 مونږ سره برابري د 2 ± 2. نو دې ځای کې به شي مونږ سره +-1 ډیوایډډ بای 2. آپشنو کې که مونږ وګورو نو مونږ سره آپشن A چې دی نو هغې کې مونږ سره 1/2 راځي +-1/2. په دې وجه باندې زمونږ آپشن A صحیح آپشن دی. نیکسٹ پیج طرف ته ځو. ایکویشن مونږ سره ګیون دی x² + 7x - 18 = 0. اوس مونږ سره دوه انسی داسې کتلي چې هغې نه مونږ سره 18 راشي. که په فیکټرایزیشن میتھډ یې کوو نو ډېر اسان دی. که کوادریټک فارموله کوو مونږ سره بیا ایکویشن ډېر کمپلیکیټډ کیږي او کیلکولیشنز مونږ ته زیاتیږي. په دې وجه باندې زه به دوه انسی داسې وګورم چې زه دا 7x ورته سپلیټ کم چې د هغې نه مونږ سره -18 راشي. -18 راوستو دپاره زه دا انسی داسې سپلیټ کولی شم چې 7 مونږ سره ترې راشي، نو 9 × 2 نه مونږ سره 18 راځي او 9 - 2 نه مونږ سره راځي +7 او 9 × -2 نه مونږ سره -18 راځي. په دې وجه باندې که چېرې زه دا دوه انسی واخلم، یو واخلم زه +9x - 2x - 18، د ایکویشن به بالکل صحیح وي. نیکسٹ سټپ کې به زه x کامن کم، دا به شي x +9. دغه شانتې د دې بل نه به مونږه -2 کامن کو، نو دا به شي مونږ سره x +2 9 = 18. ایدر او r هغه ته لیکه x +9 = 0 یا x - 2 = 0. ما دې ځای کې دا یو سټپ سکپ کو، ولې چې بنده دا پوره چپټر وکړي نو دې ځای کې بیا هغه ته پوهېدل ډېر اساني. x یا مونږ سره د -9 برابر دی یا د 2 برابر دی. نو که مونږ آپشن A چک کو صحیح آپشن دی، B C او D غلط آپشنز دي. which of the following value of x are roots of the equation x² - 8x + 15. یو طریقه خو دا ده چې ته دا ایکویشن سولف کا او د دې نه مونږ سره به ریزلټ راشي. دویم طریقه دا ده چې ته په دې کې دا ویلیوز پوټ کو، لکه که په دې کې زه 1 پوټ کم نو ایکویشن نه سټیسفای کیږي، که پکې له 2 پوټ کم نو میبي چې ایکویشن سټیسفای شي، که پکې له زه بله ویلیو پوټ کوم -2 -3، نو دا قسمه کلکولیشن به زما نه ډېر ټایم واخلي. په دې وجه باندې دا میتھډ چې ته پکې له پوټینګ کې، لکه ایکویشن کې ته 1 پوټ کا نو 8 × 1 + 15 = 0، نو دا مونږ سره 1 - 8 + 15 چې دی نو دا نه سټیسفای کیږي، ایکول نه راځي. 1 - 8 نه -7 به راشي +15 - 7 + 15 نه مونږ سره 8 راځي اگین، نو 8 is not equal to 0 دی.
نو دا شان چې ته د یو ویلیو دپاره چک کې نو دا به تاله ډېر ټایم خراب کړي، لهذا دا یو میتھډ صحیح نه ده. بلکې دې په ځای باندې ښه خبره دا ده چې څنګه موږ دا نور ایکویشن سولف کړل دا هم ته داسې سولف کړي. x سکویر ماینس 8x پلس 15 دی ایکول ټو 0 دی. دوه انسی داسې پکار دي چې هغه موږ سپلیټ کړو دا 8 چې د هغې نه موږ سره پلس 15 راشي او د ایډیشن نه موږ سره ماینس 8 راشي. نو ماینس 8 په ځای زه لیکلی شم ماینس 5x ماینس 3x پلس 15 ایکول ټو 0. 5 3 زموږ سره راځي 15 نیگیټیو نیگیټیو چې دواړه کې نو پلس 15 ته راځي او د ایډیشن نه موږ سره ماینس 8 راځي. x چې تېنه کامن کم نو x ماینس 5 پشي، ماینس 3 چې نه کامن کم نو x پلس 5 پشي ایکول ټو 0 بشي. x په موږ سره یا د پلس 3 برابر شي یا x په موږ سره د پلس 5 برابر شي. آپشن ډي کې زمونږه صحیح ویلیوز دي، آپشن A B اور C غلط آپشنز دي. دا د چپټر نمبر 1 MCQs. که په دې کې بیا هم تاسو ته څه قسمه مسله وي نو په کمنټ سیکشن کې خپل سوال پرې ښودی شئ. جزاکم الله خیر والسلام علیکم ورحمة الله.